बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अफ़ज़ल सलवातिका बिअदद मालूमातिका व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। नमंग मसला शुरू करे वा कि मौजूदात दा दो किस्म दी, यो वाजिबुल वजूद नु दागो मु जिक्र करो, यो मुमकिनुल वजूद। खबर है सफला खान तबे के नवे तनवे वाजिबुल वजूद हा गजात چې د په وجود کې د بل چا دخل نشتا، نمبر اول. نمبر دویم د سنس ایو او فار ایو دی، همیشه نه دی، همیشه به وي. نمبر دریم په خپل وجود او بقا کې چاته محتاج نه دی، په خپل وجود او بقا کې چاته محتاج نه دی. او نمبر څلورم ممکن الوجود ټول دته محتاج دي، نو دا ذات الله شنو. دویم نوع د موجوداتو هغه ممکن الوجود دی. نو ممکن الوجود بنیادی طور دو قسم دي، یو ته وی جوهر، بل ته وی عرض. جوهر بیا دو قسم دی، یو جوهر مجرد چې مادي وجود نه لري، لکه فرشتے، عقل، روح او نفس. مثالونه ولیکي کني لیکلي، لکه فرشتہ، عقل، روح او نفس جواهر دي، ایلیمنٹس دي، خو مادي وجود نه لري، فزیکل سټرکچر نشته. او دویم جواهر مادیه، نو جوهر مادي د مادي وجود لري، او مادي وجود مشتمل وي په دریو ابعاد باندې. ابعاد پلورل د بعد، دریو ابعاد باندې، طول، عرض او عمق، لینث، ویڈث او ډیپث. ها اوس دغه مادي وجود چې طول، عرض او عمق شته، که حس او حرکت پکې نه نو جماد ورته وایي. حس پکې نشته، سنس، کلاس وړلې سپته ورته نه لګي، لکه څه، لکه ډبره، لکه څه شي، لکه ډبره. که حس او حرکت پکې نه او نمو پکې نه، درې شیونه، نمو، گروث، نو جماد ورته وای لکه ډبره. که نمو پکې وي خو حس او حرکت پکې نه، گروث کوي خو حس او حرکت پکې نشته، نو نبات ورته وای، پلانټس، ټریز. که نمو سره سره حس او ارادي حرکت پکې هم وي نو حیوان ورته وای. او کله دې سره سره عقل پکې وموي نو انسان ورته وایي. اوس دغه عقل چې انسان ته ورکړی شوی دی، دې دوه شیونه پیدا کړي دي. نمبر اول چې د ټولو کائناتو د استعمال صلاحیت لري، د ټولو کائناتو د استعمال صلاحیت لري. دا انسان چې په ټوله دنیا سور ګرځي، دا سره وجه ګرځي، دا د حس ته وجه نه ګرځي چې دا سنس شته، ولې دا سترګې، دا د ګاومیشن نشته، شته دا غوږونه، د خره زمونږ نه غټ غټ دي که نه دي غټ، اسپېژمې د غواګانو زمونږ نه غټ غټ دي. خو اوس پته ولګېده دا انسان چې دا ټول کائنات ایکسپلایټ کوي، د څه د وجې کوي؟
د عقل د وجه ادي ته وایي مسله تسخير. قران کریم بځای په ځای ذکر کوي وسخر لكم ما في السماوات والارض. ټول اسمانونه ازمکا څومره شیونه چې نه تاسو ته سبجیکټ کړی دي سمې کړی دي تاسو ته سبجیکټ کړی دي ته ایکسپلائټ کوه. نو یو خو پکې دا شی پیدا کړی دی چې د کائناتو د استعمال صلاحیت ور کړی دی. خودویم ذمہ داری ورته ور کړی دا تکلیف بالشرایع چې د په شریعت باندې مکلف دی. د په مکلف دی په شریعت مکلف دی ځکه د فهم لري د عقل د وجه څخه فهم لري په خبره پوهیږي. نو بل موضوع مونږ شروع کړی و او هغه دا چې وسایل د علم انسان د پاره سودي څه شي وسایل د علم د پوهه په څو طریقو حاصلې بدريو. نمبر اول حواس خمسه سترګې وګونه پوزه زبا او د ټچ قوت یاد سورته سفلا خانه لامسه شامه سامعه باصره ذائقه د سترګو خدا خټولو ته خلکو زیات دي صحیح. اوس دغه سنسز دا په حیواناتو کې مشته کنيشته پکې شته پکې. نو دویم سورس یا وسیله د علم عقل د انسان سره څه شي دی عقل دا به حیوانات سره نشته. او دریم شی وحی ده. دریم شی وحی خبر صادق ورته وي. دغه تولی کوي یو تفصیلی چې د حواس میدان هم محدود دی. د حواس د ادراک میدان ما سترګې تر یو خاص حد پورې کار کوي بیا داغه نه اخوا نه کوي. وګونه تر یو خاص حد پورې اوازونه رانیسي داغه نه اخوا اوازونه نه رانیسي. د 118 شور خو ته اوري خو د 405 نه اوري. نو 405 باندې شور نشته څه بلا ډېر شور الیکس یو شور نشته د جیازونو د خطو کوزیدو خو نو ستاسو وګونه درین نه بار دي. دغه نه انساني عقل دام لیمټ لري حدود لري. حدودونه اقوا د دې اپروچ نه کیږي. نو دې معنا دا نه ده چې د حدودونه اقوا څه شی نشته شیونه بلا ډیر دي خو د عقل ورته اپروچ نه کیږي. ما په دا باندې خپل مسلمان ها دا دا ها کار کې ها الحمدلله ها ما یو خبر تاسو کوی تر هغه په مباشر کوم زه دا کوم کار کوم په نامه ده CNC اچھا کمپیوټر کنټرول څه ماشين چې خارجي کې دا کته پیشان ته زه کوم پروګرام زه کوم د دې په علمال کې انسان او لا سلاغ ماشين جوړ کی نو ته اوس غریزي بلوپرینټ او زموږ په یو څه مو څنګه دا لپاره درې نفر مخالفین دی شیفت سیکنډ شیفت نایټ شیفت او هر یو ته مشتغل څنګه راغلی ما دا ماشینان دی پروګرام کې درې او زموږ د دې اضافه زموږ اصل چې مو به خېډه بل د په دا کوڅه ته دا باندې نور په سجیل اما خدای تعالی چې موږ جوړ کړیو چې اوس پر دوه څو نه درته چې زموږ ماشين ده او ورڅ نه دا څنګه مینټین کوی اصل اسې ته خبر راغی بل هغه مخه زره کې ها الحمدلله. نو ساکل میدان محدود لري خو د اپروچ د میدان نه ور په اخوا بلا ډېر حقایق دي خو د ورته اپروچ نه کیږي. ناغه باندې په علم په حاصله په وحی په څه حاصله په وحی. اوس نو دغه بل موضوع مو شروع کړو چې د عقل باوجود د وحی ضرورت ولې پیدا شو چې انسان سره عقل شته مې بي دیٹ از سفیشنٹ د کافی کې دی شي د دې موجودګۍ کې د وحی ضرورت ولې پیدا شو دا سوال دی. جواب نمبر اول ځکه چې د انسانانو عقول متفاوت دي
انسانانو عقول متفاوت. زما عقل یو شان کار کوي، استا عقل بل شان کار کوي. زما عقل ما په یو لار واړی، استا عقل تا په بل لار واړی. نو پته ولګیدا چې دا سفیشنٹ سورس نه دی. که سفیشنٹ سورس خو باید ټول په یو لاین باندې کار کوله. نو نمبر اول د انسانانو عقل متفاوت دی. نمبر دویم د انسان عقل دا د آفت شکار کیږي. آفت پر راځي کنه، سړی لیونی کیږي هم کله عقل کارونه کی، کله عقل بلکې موستلی عقل کارونه کی. د دې لیکه عجیب لوري چې د انسانانو عقل د آفت شکار کیږي. د آفت نه محفوظ نه دی، که محفوظ دی سسته سکیورټی چا سره سشورټی چې دا ما په عقل به آفت نه راځي. زه به هر ماینوټ ایشو باندې پوهېږم نه. نو دې یعنی کرایټیریا نشي کېدی چې د آفت نه محفوظ نه کرایټیریا نشي کېدی. نمبر دریم په انسانانو کې دا فیصله ناممکنه ده چې د چا عقل پرفیکټ دی. د پرفیکشن فیصله کېدی شي نه. هر یو سړی وایي زما دا ټول نه پرفیکټ دی که نه. زمون کلی کې یو لیونی هغه په لار روان وي، ټول خلک د خره زامن دي، باید چې مانه تپوس وکړي. په بازار پر روانو وی دا ټول خلک د خره زامن دي. عقل یې کار نه کوي، باید چې مانه تپوس. هغه ته خپل عقل ټولو کې پرفیکټ ښکارېده صحیح، او هغه ته به تش کمیسو پرڅم هم نو. دا نمبر درې. نمبر څلورم عقل ډېر توهماتو شکار کیږي کیږي نه. د عقل مندو عقل هغه نه توهماتو شکاري، د سپرسټیشنز. ما تاسو ته مثال درکړم چې هالووین څه شی دی. د خلکو دومره عقل مند دي چې ډیګینګ کوي کوم ځای او ډریلینګ کوي کوم ځای، په پیسفیک کې او په اټلانټیک کې، او ګیس او آیل او دا شی نه راوباسي صحیح. خو په هالووین کې هالووین ډېر د توهماتو شکاري چې بلاګانې شروع څه کوو، بلاګانې شروع کنه ټریک اور ټریټ. نو دې د توهماتو شکاري نمبر اول. بل وجہ چې عقل دې د رواج مقابله نشي کوله، د رواج ته سرندر کیږي، د رواج ته کیږي سرندر کیږي، تسلیميږي ورته. حالانکه د تکله عقل شان आवाज ورکی سړي دا کوم رواج چې خالص ته خرطوب زناور ته صحیح. خود فرید خان غو جاندار سره هغه هم کښنه جو کوي، ټوله خزي برابر راپورته شي صحیح ده کنه. ذکر رواجونه سره ډېر کله کې څوکي خزي سړی ته بیا په اړای، خو خزه د رواج نخپا چرته کته ورته ډېر واجب شریعت کې نشته. وای نه خلق بسوي دا وکړو داسې صحیح. نو عقل د رواج ته تسلیميږي. نو چې تسلیميږي رواج ته، نو پته ولګي چې د کرایټیریا نه دی، پته ولګي د سفیشنٹ کرایټیریا نه دی، سفیشنٹ سورس اف نالج نه دی. بل خبره چې وحی ذکر ضروری ده چې انسان فطرتن خالق سره تعلق غواړي. انسان فطرتن څه غواړي؟ خالق سره تعلق غواړي. ځکه چې خالق سره تعلق دا د اطمینان ذریعہ وي. خالق سره تعلق دا د اطمینان، یعنی بدھ مت والا که یوگا کوي یوگا، او که اندوان خپل طریقه باندې څه شي کوي جوګ او استدراج، که سکان خپل څه بجن مجن غږی، کریسچیانان په خپل سلایټونو مایټونه لګولي او څه کوي راکوي، يهوديان دا ټول سره پاره کوي سټیسفیکشن لپاره چې ان ون وے اور دی ادر خدای سره هغه سره متعلق پیدا شي. نو لارې خطای صحیح، لارې خطای چې خپل اپلیکیشن دی، لہذا لارې خطا ده. اراده خو صحیح ده، اراده سره اراده صحیح ده، خو لار ته خطا شوی ده. دا داس لکه سړی اراده دا وی چې زم فرانسیسکو ته روان په بل غاړي فریوه ده، خو په مخالف سمت روان دي. نو خالق سره چې تعلق پیدا کې، نو د خالق نه به تپوس کې چې تا سره لنګ څنګه پیدا کیږي. صحیح شو. گورنر سره د ملاویدو ځان خپل طریقه ده، اوبه چرته معلومه د گورنر هاوس نه، چرته معلومه د گورنر هاوس نه. پریزیدنت سره ملاویدو خپل طریقه ده، اوبه چرته معلومه د پریزیدنسی نه، چې د پریزیدنت سره د ملاویدو څه طریقه ای. خدای سره د ملاویدو خپل طریقه ده، اوبه چا نه معلومه د خدای نه چې تاسو سره د ملاویدو څه طریقه ده. نو الله تعالی بطور مهربانی په خپل ممتازه طریقه خولې چې ما سره د ملاویدو طریقه ده، ما سره د کنیکشن پیدا کولو طریقه
دا او هغه طریقې په څه کې خولې ده؟ په وحی کې. څه کې خولې ده؟ په وحی کې. بیا مونږه بل موضوع شروع کړی و چې وحی او داغي مفهوم، وحی او داغي مفهوم دا بل بحث دی. لغوی معنا د وحی الاشاره السريعه، سريعه اشاره، تیزه اشاره چې وکي، تیز انډیکیشن چاله ورکی، دې څه وایي؟ وحی. او بیا دا مستعمل ده په مختلفو معانیو کې. دا شی لږ بند کړئ، زه دا ورکم. وعلیکم السلام. نه کوئی. بیا مونږ ویلو چې وحی دا په مختلفو معنو باندې قرآن کریم کې مستعمل ده. په معنا د اشاره مستعمل ده په واقع د زکریا علیه السلام کې. سوره مریم، سوره مریم آیت نمبر 19 والا. یا زکریا انا نبشرک بغلام، او زکریا مونږ بشارت درکو تا ته یو لک باندې اسمو یحیی، نوم دا یحیی بی. لم نجعل له من قبل سمیا، ندګر زول مونږ در پاره مخکې د دینه څوک هم نام په دې نامه باندې هیستري کې د چانوم نشتا، دې نامه باندې هیستري کې د چانوم نشتا. قال رب ان لا يكون لي غلام، دوے او رب زما سرنگے بیمار پارالک، وكانت امراتي عاقرا، اخذ زما وچدا، وقد بلغت من الكبر عتيا، اتاکی سرزر سیدلے من الكبر د زوڑ والد وجنا عتيا، وچوالیتا زما بدن وچ شوی دی. قال كذلك الله ويم دغرنگ د قال ربک ستا پروردگار وی وعلی حین دا کار ما ته آسان دی، ځکه خدای لپاره څه شی مشکل نشته. وقد خلقتك من قبل، اتاک سرا ما پیدا کرے تا لمخجر دین ولم تک شیئا، نویت موجود. قال رب اجعل لی آیا، دوے اور بزما اوگرزے مارا پارا نشانی. قال آیتک، اللہ تعالی وی نشان استادانا، اللہ تکلم الناس، چه خبری بنشکو خلق سرا ثلاث لیال سویا، دریش پہ برابر مانا سره دروازو ان 72 آورز بتا خبرې نشي کول. او ما تاسو ته ویلو چې اوس پروټین پروسس کې بچي پیدا کیږي نو د هغه آثار ظاهريږي په خلق باندې، د بچي آثار په چا دي؟ په خلق باندې. نمبر اول چې علوق شي نو منسز بنشي، سوشي منسز بنشي. نمبر دویم وامیټینګ ورته شروع شي. نمبر دریم بدن را پړسيږي. نمبر څلورم دردونه ورته شروع شي. او پنځم چې ډیلیوري نږدې شي نو دا سویټنس راشي. صحیح. اوس دغه روټین پروسس ته خدای ته زکریا علیه السلام عمر 99 ایئرز دی، دا خزي عمر 90 ایئرز دی، دواړه بوډاګان دي. په روټین پروسس کې د بچی پیدا کېدو څه امکان نشته، اسباب نشته. صحیح. خو زکریا علیه السلام خدای ته وکړ چې بغیر د اسبابو الله بیا وکړ در کوم بچي. نو زکریا علیه السلام وی چې دا خو پراپر طریقه د بچی نه ده، نو د دې آثار به هم څه امپراپر وندي، څه به آثار به هم څه امپراپر وندي، روټین والا بني. نو ورته د دې وجې تاسو کو وی مالې او نشانی پکار ده چې ما ته پته ولګي چې ناو وی آر کلوز ټو ډیلیوري. صحیح. نو الله تعالی ورته وی چې آثار اداري چې د ډیلیوري نه 72 آورز بیفور، سوره 72 آورز بیفور ستاد گویا قوت په ختم شي. نو چونکه طریقہ پراپر نہ ہوا، دا پراپر طریقے دا بچی اثر پیدا کی پچا بانے پخذا بانے، امپراپر طریقے اور آثار ظاہر شو پچا بانے پسڑی بانے، کیا بانے؟ زکریا علیہ السلام بانے.
فخرج على قوم من المحراب راوت دے قوم پر بالے من المحراب دے عبادت خانینا. محراب مانا عبادت خانہ. فاوحا الیہم اشارے اکڑ دویتا. دا اوحا دا وحی نہ دے پمانا دا اشارے پمانا دا اشارے نو اشارے اکڑ دویتا. سائن لینگویج کی ورطا خبر اکڑا ان سبحو بکرتا وعشیہ چه سبا و بیگا دا خدای تسبیح کوئی سبا و بیگا دا خدای تا نو دلتا وحی پمانا دا سرا غلی دا اشارے وحی پمانا دا اشارے. نمبر 2 وحی پمانا دا فطری استعداد چه اللہ تعالی مخلوقات کے چولی. فطری استعداد چه اللہ تعالی مخلوقات کے چولی. سورہ نحل او آیت نمبر 8 پہ تھا. دو سو 53 امکتا وَأَوْحَى رَبُّكَ فطری استعداد چولے ستا پروردگار الی النحل پہنی بیس کے پس کہ اس وحی دلتا پا مانا اس فطری استعداد سچے نیچرل ٹیلنٹ نیچرل ٹیلنٹ اس دا کم پروسیس او پروسیجر چی ہنی بیس چلے چی ہنی بیس ندی ورسو تعلیم ورکی چرتے سکول ستا ہاں سمدرسہ دا ہنی بیس تا چې هني 20 خلک تعلیم ورکوي چې داسې به تر رس راخلي داسې به بیازې داسې به خپل کور جوړي داسې به پکې بیا ګبینه ولیاړي چې پلان کې سیستم او دوی سیستم کوم سټډي ک یا سبحان الله یو زبردست سیستم دی پورا مدني سیستم دی ښا دوی کې یو کوین وي څوک پکې کوین دا کوین چوکیدار سیستم یې غي باندې واچ ولا خلک ولاړي بندوق بردار څوک ها بندوق بردار ولاړي پیراداران ولاړي. نمبر 2 نمبر 3 په انټرنس او په ایگزټ باندې ځان له پیراداران ولاړي. ها هر بچای بهر نه پریدي نه هر بچای راتلو د پریدي باقاعده اساین کیږي ډیوټي سکیږي ډیوټي ډیلیګیټ کوي چې نن د فلانی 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 د دې دوه مچانو د دې ډیوټي دا دوی بزي او صبر راوړي رس براوړي یې کې ټول مچای رس نه جوړي ټول مچای هني نه جوړي دا ډیوټي تقسیم دي چې ستا کار د پیراداری او ستا کار دا او ستا کار دا صحیح. بیا چې هغه مچای لاړ شي نو هغه کې خدای فطری استعداد چولې دی چې په ګنده شی باندې باندې کېنی وایرس والا یا بیکټیریا والا شی باندې نه کېنی صفا سترا رس پراړي صفا سترا او شکل دوی واپس راشي او غلیاړې خله کې راغستي ارسه خله کې راغستي نو باقاعده چیکینګ کیږي مین انټرنس باندې داخليږي ها نو هغه پیراداران هغه یې چیکینګ کوي هغه سره تلې باټري وي هغه ولا ترمامیټر ولا خلک کیدي ها هیلث ډپارټمنټ دی دلته چې اکسیډنټ وشي نه خلک ولا سکی دی وای چې ډرنګ تک نه دی هغه تاسو وای هغه اله تاسو شی وای ابرتلایزر یار څه دي نو دوی ورته هم هغه رس الایزر ورته واچي صحیح نو پته لګي چې څه غلط شی خو نه راوړي صحیح نو که غلط شی راوړي نو بیا پیشه ته پیش کوي جج ته د جوډیشل سیستم دی صحیح بیا هغه هیرینګ کیږي سکی دا هغه نو دا میډیکل ټیسټ وشي چې آیا د ذهن خراب شوی دی د دې هني دی د ذهن خراب شوی دی چې د نیچرل استعداد او نیچرل ټیلنٹ وایلیشن کړی دی صحیح نو که هغه ذهن خراب شوی نه خو پاره ور ختم کیږي سو کی چې دا اوس مصیبت فساد پیدا کوي دا په شهر کې څه کوي ها ګنګرین دی دا ایکزیکیوټ کوي نه ګنګرین نه کریمینل دی صحیح چې دا خو مصیبت دی دا خپل پکار دی صحیح نو طریقه هم د دوی د ایکزیکیوشن بالکل داسې ده لکه شرعي طریقه او شرعي طریقه د ایکزیکیوشن ده سټوال نو دوی دوه مچای یو له دا باډي ونیسي او بل ولا سر ونیسي نو بل داسې راخي نو چې راخي نو سره جدا شي او باډي جدا شي که کرایم دومره زیات نه کرایم دومره زیات نه ماینوټ وي نو بیا د حدود نظام به پدې کې څه شي امپوټیشن دا ګور ټول سیزن نیچرل دي موږ د غل نه مسکه لاس بکټ کې نو دې کې نو وزر کټ کې دې نه سوکي وزر دې نه کټ کې خبر ده نه دا ګور دا نیچرل دي ښا د شریعت کې مسلګان ورکې اصلي دا نیچرل په حیوانات کې روان دي خبر ده نه دا مثلا
مثلا بالمسلمان طبعا الجيش الله تعالی و چې دا ټول شی نه د دې چا تعلیم نه ورکړي هنی بیز لا دا د هنی بیز په نیچر کې ما چولې دي او په دغه نیچر کې اچول ته خدای سوی وحی سوی ورته وحی فطری استعداد اچول ته خدای سوی وحی واوحى ربك الى النحل فطری استعداد اچول دي وحی کړی دا انسپیریشن کړی دی څه کړی دی انسپیریشن کړی دی ستا پروردگار الى النحل هنی بیز تا ان اتخذ من الجبال بیوتا چې تو جوړوا په غرونو کې ځان له کورونه نو هنی بیز کور کوم ځای جوړي غرو کې ومن الشجر اپونو کې ومما یارسون اپ هغه باغونو کې چې د په چپرو باندې اچي نو تاسو په کندهار کې د انګورو باغونه چې وکړئ نو ورته مو ټیک لګولې که نه لګولې هغه ته څه وایي هغه شی عرشو یعنی چپره جوړول ورته چپر جوړول تاسو ورته پښپنا جوړول نو اکثر د غبین مچای اپ هغه کې ځان له کورونه جوړي یوا او دویم ومما یارشون اپ هغه ځایونو کې چې دیو جوړي دې پرپزو دې مقصد د پاره نو خلکو اډبي جوړ کړي صندوقونه جوړ کړي هني بیستا الله تعالی دا مولا فطری استعداد کې چوړي دي چې دې تعالی ډبې جوړ کړي نه ډبې کې بیا غبین چې ښا اډبې کې بیا غبین اچھا تړلو ته هم ضرورت نشته کني سو مچای وته وتړي اچي وی تړي نو بهاني څنګه جوړي چې وی تړي او دغه ازادي سل پړه مې کو څه تل راته نه درې راته نشنه هني بسنګ جوړي هني بسنګ جوړ نه الله تعالی ما ول فطری ټیلنت دا اچول دې انسپایر کړی مې دی ورته چې دې صندوق کې برکړي نو زی به راس براړي صندوق او بیا نه اوس خبر ده کړه ثم کلی من کل الثمرات بیا خود هر قسم میونا فسلکی سبل ربک ذللا ننوزا لار د پروردگار پلتا ذللا ادالار بتا د پاره تابع کړی شي لار بتا د پاره تابع کړی نو د غبین مچای دا تر لسب لري بوزا او الته پریدا دا په فطری استعداد باندې خپل کور معلومه نه غوځي لکه چې الله تعالی فصلو کې سبل ربک لارې بستا تابع وي لارې بس نو دای کې ودا سنسر لګېدلې څه ها سنسر الله کدل تاسو هغه په موټر کې اشیاء لګېدلې سوی ورته هغه आवाज درته کوي आवाज درته کوي after half a mile take the right exit صحیح نو بیا ته you cross the exit ها take a U-turn وای درته کنه صحیح اوس دا شوی نه دا په دې هني بیج کې په خپل لګېدلی او ته وایي ایگزیټ خراب ده ایگزیټ والا یو ټان واخله رائټ ته وګرځه داسې لاړه شه لس مې لرې پرېږده دا راځي خپل کور ته ځکه چې الله تعالی فصلو کې سبل ربک ذللا چې دا لارې ما ستا تابع کړي دي بالکل لکه دا ټرین چې په پټلۍ باندې واچي بس دا پټلۍ ورته تابع دی په خپل رواني یخرج من بطونها شراب مختلف الوان راوزی د خېټو د دینا شراب مشروب شراب معنا لیکوډ شراب معنا لیکوډ مختلف الوان چې مختلف رنگونه داغي نو مختلف رنگونه داغي ډیپند کوي په سو فیکٹرز باندې نمبر 1 په نوعیت د مچای باندې څه باندې په نوعیت د مچای باندې دا ولیکي نمبر 2 په ویدر باندې څه باندې په موسم باندې نمبر 3 ابو باندې ابو هوا باندې سلورم هغه فروټو باندې چې د کوم فروټو موسم دی د کوم فروټو نه راځي هغه فروټو باندې نو د ټولو کمبینیشن نه د غبین رنگ جوړیږي او ټیسټ هم جوړیږي د غبین رنگ جوړیږي او ټیسټ دی وجه الله تعالی وایي چې یخرج من بطونها شراب مختلف الوان مختلف رنگونو والا هني نسبت ملاویږي فیه شفاء للناس پدې کې شفاء ده للناس د انسانانو لپاره نو د اکثر امراض ځکه چې بنیادی طور علاج د شینو موجود دی په پلانټس کې پته کې موجود دی په پلانټس کې د هر پلانټ بغیر اخلي رسر اخلي نو د هغه شی په کې موجود دی ان فی ذلک لآیۃ تاکہ سره دې کې نشانی ده لقوم یتفکرون اقوم د پاره چې هغه فکر کوي نو دلته لفظ وحی او حا خدای په سمانه استعمال کړی دی ها فطری استعداد فطری صلاحیت فطری قابلیت نو الله تعالی په هر قسم حیواناتو کې خپل فطری صلاحیت او فطری استعداد چولې دی دا غي استعداد په حواله لګیا دی خپل فنکشن کوي دا استعداد په حواله باندې ها
ایله جاری هو سکے فنکشن کوي. دریم وحی په معنا د وسوسه. وحی په معنا د وسوسه. سورہ الانعام آیت نمبر 123. پیدا مکو 123 بلکې 122 غالبا خدانشته 22 ولا تاكلوا امخريتاسو مما دغشد حيواناتنا لم يذكر اسم الله عليه چنیا سوینم د الله تعالی پاغه باندې په وخت ذبح کې حين ذبح. ولا تاكلوا امخري مما داغ غشنا لم يذكر اسم الله عليه چنیا سوینم د الله تعالی غیبان حين الذبح کلا حلال شي. وانه لفسق خدای وای کدا خوري انه لفسق دبد ماشي دا violation did they say violation وانه لفسق دا violation له. وان الشياطين تاكثر شيطانان ليوحون الى اوليائهم وسوسه چي whispering يوحون دام د وحي نه ده. لفظ يوحون څه نه ده اصل مصدر ده وحي. ليوحون وحي کوي خپل دوستانو ته. وحي معنا وسوسه چي. وحي معنا وسوسه چي. اولی کئی دا چی دی آیت کی وحی پا مانا دا وسوسه استعمال شوی دا. آیت نمبر 121 کی لیوحونا دا وحی پا مانا دا وسوسه whispering. بلا موضوع بل بحث وحی چاہتا رازی غلط داوله کوي. بل موضوع بل ما وحي اصطلاحي څه شي وحي اصطلاحي دا خو لغوي معنی وي یا استعمال دا په مختلفو معانیو کې. وحي اصطلاحي ورکول د پیغام دی د الله طرفنا. یو منتخب شخص تا چې پیژندې شي په نامه د پیغمبر. پیژندې شي په نامه د پیغمبر. په یو د دریو طریقو. په یو د دریو طریقو. او هغه درې طریقې سورہ شورا آیت نمبر 51 شورا آیت نمبر 51 شعرانا شورا پیج وائے کنا سلور سوا ناتیا سیف اللہ خانہ سلور سوا ناتیا یو پنزوس 51 تمہیں کہتا وما کان لبشر تصور نشکے دے یو انسان دا پارا یکلم اللہ کہ خبروں کی دسر اللہ تعالی فیس ٹو فیس ان یکلمہ اللہ مشافہتاً او مواجہتاً فیس ٹو فیس. It's totally impossible to sit with Allah subhanahu wa ta'ala face to face and to talk to. No, امکان نشتا. بس اللہ نہ کہی ذکر اللہ دے انسان کے دیر املوشی بیوم انسان دے وہ مخلوق دے. صحیح تو خالق و مخلوق میں اس کے ڈسٹنس لی. خالق و مخلوق میں اس کے ڈسٹنس لی.
وما كان لبشر تصور نشکے دے انسان لپارا ان یکلمہ اللہ چ خبرو کہ دسر اللہ تعالی الا وحیا دلتا وحی پہ مانا دا انسپریشن دے الا وحیا بائی وے آف انسپریشن من ورطا الہام ہو یا القاء وایو سوئی ورطا الہام یا القاء الا وحیا مگر بطور الہام او من وراء حجاب یا چور سر خبرو کی فرام بیہائنڈ دی کرٹن اور فرام بیہائنڈ دا اسکرین صحیح اللہ تعالیٰ کلا خبر کئی پیغمبر سرا ہو کرے کئی فرام بیہائنڈ دی اسکرین فرام بیہائنڈ دی کرٹن as he talked to Musa علیہ الصلوۃ والسلام فرام بیہائنڈ دی کرٹن دیو جو موسی علیہ الصلوۃ والسلام چې رب ارینی انظر الیک چې د پردې نه پناه اللہ تعالیٰ ورسره خبره کوله د موسی علیہ السلام شوق پیدا کړو د موسی علیہ السلام شوق چې اوس خبره ډیره نږدې ده ځکه आवाज اورم نو ګوره کوم ولید احاګمیک سنو رب ارینی انظر الیک خدای که ځان دې راته خو قال لن ترانی ولكن انظر الى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني صحیح so never been seen by Musa علیہ الصلوۃ والسلام ever never صحیح نو خبره ورسره کوله چرته نه from behind the screen from behind the curtain پردې رشان لیدینا even Jibril امین نشي کته even Jibril has never seen Allah subhanahu wa ta'ala یو حدیث کې راځي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جبريل امین نه تاسو کو یا جبريل ایو بقاع الارض خیر د خدای ازما کې کوم ازما ډیره بهترین ده صحیح نو جبريل امین جواب ورکړ دعني لاسال ربي عز وجل ویمان لک ټایم راکا چې درشم الله نه تاسو کوم ځکه زه په خپل فتوا نشم ورکوله چې کومه ټوکړه د ازما کې ډیره بهتر ده نو لاړو فلما رجع چې واپس راغی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته دنوت من الله دنوا ما دنوت مثله قط زوی خدای ته دومره نږدې لاړم I went that much close to Allah subhanahu wa ta'ala as I had never been چې کلام زه دومره خدای ته نږدې شوی نو اوس خبره دومره ایگزیجریټ کړه صحیح دا خدا سره کې سره بالکل مخ په مخ ناز دی ورسره دنوت من الله دنوا ما دنوت مثله قط او ما دنوت منه قط چې کلام په ځوان کې دومره نږدې ورته نیم تله صحیح بیا هم ته پیغمبر علیہ السلام ته پوښتنه چې الخالق خالق والمخلوق مخلوق خالق ته او مخلوق ته قال كم بينك وبينه استاو داغه مس what was the distance صحیح so distance صحیح or what was the حائل مس کې حائل سو صحیح مس کې was there anything in between there must be but what was there not how much سورو جبريل امین ورته جواب ورکړ 70000 حجاب من نور 70000 حجاب من نور 70,000 curtains of light these were hanging between me and Allah subhanahu wa ta'ala صحیح او بیا مې ته پوښتنه کوي یا رب ايو بقاع ارضك خير فقال الله عز وجل بقاع المساجد چې استاد ما کې کوم ځمکه ته ډېره خوښه ده الله تعالی د جمعتون ځمکه کوم ځمکه د جمعتون ځمکه بقاع المساجد همدې 70000 حجاب من نور یا نمبر 3 پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لیلۃ المعراج کې د معراج پښپا الله تعالی لاړو الله تعالی لاړو د وو اسمانونو بر لاړو upon the 7 heavens سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس کی هل رأيت ربك عز وجل لیلۃ المعراج د معراج پښپا تا پروردگار کتل دے د معراج پښپا تا الله کتل دے هل رأيت ربك have you seen your Lord on the night of Miraj or night of Ascension نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته جواب ورکړ نور انا اراه نور انا اراه he is completely alive how can I see him چا complete نور دے دې څنګه کته شم نور انا اراه صحیح او په یو روایت وفي روایت كنت ارى نورا I was looking at a light only as far as the entity of Allah is concerned I have never seen him
نو دی وجه الله وایي چې وما کان لبشر ان یکلمه الله، چې خبرو کې د سره الله تعالی بالمشافهه سو ورته مخ په مخ، الا وحیا مگر بطور الهام والقا او من وراء حجاب or from behind the curtain، ته پردې ده شانه، او یرسل رسولا یادا چرا اولیږي رسولا قاصد ملکن جبریل، او یرسل رسولا یادا چرا اولیږي جبریل، فیوحی الیه فیوحی باذن ما یشاء، نو الله تعالی وحی کوي باذن په حکم خپل باندې هغه چې د اراده وشي، انه علی دا الله تعالی ډیر لوړ دی ذاتن او صفتن، انه علی ذاتن و صفتن، د ذات په اعتبار هم خدای ډیر لوړ دی، نو دومره لوړ ته اپروچ داسې ډایرکټ نه کیږي، حکیم اډیر حکمت والا دی، الله تعالی وایي چې ځان ولې نه کوي دې کې حکمتونه دي، ځان ولې نه کوي دلته ها حکم، فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین، اللہ تعالیٰ فرمائی فلا تعلم نفس، انسان ته پتہ نه ده چې د دې لپاره الله تعالیٰ څه سیکرټ ساتلی دي من قرة اعین، چې د دوه سره به د سترګې یخ شي، د دوه سره به he will become happy with when he will see what is there، that is Allah subhanahu wa ta'ala. So on the day of judgment we will be seeing Allah subhanahu wa ta'ala in Jannah. صحیح شو؟ صحیح د دې وجه زمون په دې وطن کې دا خطر دی چې پته نشته اوس ټول خلکو وایلیټ کا ها دا کوژده به وشو کوئی مالک او جناب یو بل سره نه ملاویدل، په دې نه ملاویدو کې ډېر لوی خیر او برکت و. صحیح چې هغه اعلی فسادن بواده وشو هغه محبت به یکدم موجزن شو. صحیح چې دا ملاویدل دا یو دومره فریکونسي پیدا شو چې مزه به نه و واده نه بعد. صحیح شو کنه ځکه چې کله شی ستا په نوم شي عادتانه خلک پټ ساتي، سړي تجسس پیدا کیږي کنه پیدا کیږي، نو چې څومره تجسس پیدا کیږي دومره محبت هم زیاتېږي. خبر اوس ځان کې راغله کنه کینی شیرشاه ته پوسو یار څه فلان ته پوسو صحیح ده. نو الله تعالی وایي انه علی، دا یو حکمت ده چې موږ ته قرآن کې معلوم نشي، فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعین جزاء بما كانوا يعملون. نو د وحی مونږه تعریف وکړو، ډیفینیشن مو وکړو چې وحی پیغام د الله دی چې ورکوي یو منتخب شخص ته چې پیژندې شي په نوم د پیغمبر باندې په یو د درو طریقو. نو غدري طریقې د آیت کې ذکر دي. نمبر 1 الا وحیا انسپیریشن، نو انسپیریشن کې الله تعالی ډایرکټ یو شی په هارد ډیسک باندې ورواچي، په میس کې فرشتہ نه، میس کې فرشتہ نه، بس د پیغمبر څخه کې ډایرکټ یو شی ورواچي، دې ته څه وایي انسپیریشن. او نمبر 2 ام وراء حجاب، یا فرام بیهایند دی کرټن الله ور سره خبر وکړي، لکه موسی علیہ السلام سره وکړه او پیغمبر علیہ السلام سره ليلۃ المعراج کې وکړه، پیغمبر علیہ السلام سره ليلۃ المعراج کې وکړه. او یرسل رسولا، یا دا چې فرشتہ اولېږي لکه یو ولی جبرئیل امین براته او پیغمبر ته، نو دغه درې طریقې دي. there is no any fourth way، څلورمه طریقه پکې نشته، بس وحی چې پیغمبر ته راغلی هم دغه درې طریقې دي. الهام ته وایي. یو بل موضوع چې انتخاب د پیغمبر ولې، انتخاب د پیغمبر ولی هر یو سړی ته خدای سره کې چي کنه، انتخاب د پیغمبر ولی د وحی لپاره. نمبر 1 چې په هر عام انسان کې دا استعداد او صلاحیت نه چې میسج د الله تعالی والی، دا صلاحیت دا کیپبلیټی نه هر انسان کې، دا کیپبلیټی نشته چې ډایرکټ د خدای نه سوالي میسج والی، بلکې دا خو په طریقه راځي. صحیح شو. ځکه چې قبولیت د دغه میسج دا شفافیت د قلب او دماغ غواړي. څه غواړي؟ ترانسپیرنسی، شفافیت د قلب او دماغ. او الله تعالی شفاف قلب او دماغ ورکړي پیغمبر ته، شفاف قلب او دماغ ورکړي چاته؟ پیغمبر ته.
او هغه دومره شفاف قلب و دماغ لري پیغمبر چې کله تمثیلی شی ورته هم حقیقي ښکاري. څه شی ورته ښکاري؟ تمثیلی شی او ورته هم څه ښکاري؟ حقیقي ښکاري. او دلیل ځکه دا ټرانسپیرنسي دی وجه، ځکه چې شیشه ډیره صفای نو هر څه پکې واضح راځي. خبره ځین کې رااله ډیر سنسټیو وي، نو تمثیلی شی ورته هم څه ښکاري لکه حقیقي چی وي. موسی علیہ السلام چې کله مدین نه واپس راته نو یو تمثیلی لایټي کتل دی، حقیقي اور خو نو حقیقي اور وغه چې کله واپس راته ها نه حقیقي اور خو نو چې په ونه کې وکړه چې ونه کې اور بلیږي. او خپل بیبي ته وتلته انتظار وکړه زه ورځم چې دال تنه تعالی لوګون به اور راړم لعلکم تصطلون ساړه چې تلګ ورته ځان ګرم کې چې لګ ورته ځان ګرم کې ځکه ساړه باران ورېده طوفاني شپه وه. صحیح. اوس د چې لایټ ولید هو خو تمثیلی خو دا څه ښکارېدل ټرانسپیرنسي دی وجه چې دا لکه حقیقي اور بلیږي. صحیح. ا دې وجه چې کله نږدې ورته راغی فلما جاءها نودي یا موسی انك بالواد المقدس طوى. الله تعالی وی چې لایټ ته خواته راغی आवाज ورته شي او موسی دا ته وادي مقدس ته راغلی. دا هولي ویلی دا څه ده؟ دا هولي ویلی دا. موسی علیہ السلام د خپل ټرانسپیرنسي د وجه هغه لایټ داسې حقیقي ګڼو، هغه رڼا ورته داسې حقیقي اور ښکارېده چې د خپل لختې او د سټیک سر ته څه خاشاک وتړه. ته خاشاک وایي ورته؟ نه څه خاشې وتړلې چې دینه ځکه چې وی کتل کېږي عجیبه اور دی د ونې سر کې بلیږي. څه شی دی؟ عجیبه اور دی. کوم ځای بلیږي؟ د ونې په سر کې بلیږي. نو دې ورته رسېدی نه شه نو چې دې څنګه داسې لخته اوچتای دا اور په بر روان دی هغه لایټ دی په نو د وی چې دا مسله سبل څنګه ده ته سبل معامله ده. نو आवाज ورته راغی چې انک بالواد المقدس طوى پنه دی وباسه ته چپلا کې دی وباسه ته په هولي ویلي کې چپلا کې دی وباسه ته په هولي نو پته ولګی دا چې کله سړی پاک مقام ته دی سپلای سو کی د جمعه ته مو سپلای ولې وباسو ځکه چې وادي مقدس ده. صحیح. انک بالواد المقدس طوى دا آداب و خلاف ته سړی سره چپلا کو جمعه ته دن نشي. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام له الله تعالی قلب و دماغ ډیر صاف او شفاف ورکړي. هغه کې دا استعداد وی چې قبول کی میسج د الله تعالی، کې دا استعداد دی چې قبول کی میسج د الله تعالی. یو نمبر 2 اوس دغه یو پیغمبر ولې منتخب دی یو قوم د پاره یا د انسانیت د پاره یو منتخب ک ځکه چې الله تعالی ته مطلوب دی وحدت. څه چې ورته مطلوب دی؟ وحدت او یووالی. چې انسانانو کې د سوي یونټي، انسانانو کې د سوي د فکر په حواله دی کې یونټي وي، وحدت وي. نو چې لیډران مختلفین وحدت پکې راته شي دا حزب دی او دا حرکت دی او دا پته نشته جبهه ده او دا محاذن ملی دی او دا فلانه دی فلانه دی. وحدت پکې که وحدت خو تر اوسه په افغانستان دا ټوکړي ټوکړي نو کنه او دا ټوټي ټوټي ولې شو ها ټوټي ځکه لیډرشپ کې وحدت نه و. لیډرشپ یو نو چې لیډرشپ یو وي خو بس ټیک ټاک افغانستان چلی دا نمونږ چې تباشو پښتانه خو سره وجه تباشو دغه تفرق ته وجه د تفرق او تشتت ته وجه. صحیح ده کنه؟ صحیح. نو صلی الله تعالی انسانانو کې وحدت غواړي نو د هغه د پاره لیډر یو منتخب کړي چې هغه پیغمبر وایي. دې موجوده یو خدا چې پیغمبر ذات کې ټرانسپیرنسي وي هغه استعداد لري. نمبر 2 الله تعالی غواړي چې خلک یو لیډر پسې متفق متحد شي. نو کدی یو کس انتخاب نه کوله چې دې کلی کوم پیغمبر دی هغه د احمد پیغمبر دا خبر ځان له مصیبت جوړو. دا دویمه خبره. بلا خبر یو زمینی خبر چې الله تعالی په انساني دنیا کې امن سکون غواړي. څه غواړي؟ امن سکون غواړي. او امن سکون راځي د عدل او انصاف په مبني نظام باندې. د عدل او انصاف باندې مبني نظام چې هغه سره راځي امن او سکون. چې کوم ځای عدل نه الته امن راته شي امکان دې خو یو بل سره تعلق دی.
امن بغیر د عدل نه امپاسبل، ټوټلی امپاسبل، امن وداؤٹ عدل. نو د عدل او امن لپاره الله تعالی یو نظام را لېږي په شکل د وحی کې، یو معلم را لېږي په شکل د پیغمبر کې، یو نظام را لېږي په شکل د وحی کې، او بل سره را لېږي استاد را لېږي په شکل د پیغمبر کې. ځکه دا خبره لاجیکل ده سیف الله خانه، چې کله مشینری هغه لږه کمپلیکیټډ وي نو صرف کتاب باندې کار کیږي، څه باندې کار کیږي؟ بس وہ کتاب ورته راشي او کولاو به کې ولته بګوره ډایګرام ته ایروز میروز بګوره چې دا پورته کوم ځای لګولې دا کوم ځای لګولې بس فټ به کې لکه پکې موږ ورته پکې راړو ناغې لپاره څوک راوستل پکاري نه، خو بس کتاب راواله دا نټ دی لګو دا نه اٹھاو دا لګو دا نټ هغه دا لګو صحیح. خو چې ماشين کمپلیکیټډ وي نو بیا کمپنی ور سره خپل انسټرکټر را دیږي، دا وړي کنه چې ماشينري کمپلیکیټډ وي نو بیا ور سره کمپنی والا څه کوي، فابریکه چې د امریکای نه بیا وړي افغانستان ته الته لګي، نه د امریکای نه ور سره انجینیر سي سړي ور سره انجینیر. هغه نه صرف دا چې فابریکال ته انسټال کی، صرف دا نه چې فابریکال بلکې خلک ټرین کوي ور سره، صحیح. چې دې کمپلیکیشن زیات دي بل ټرین خلک پکار دي. داولی کې سیف الله خانه نو پیغمبر اصل کې دغه د انساني مشینری چلاولو د پاره د خدای طرف نه هغه انسټرکټر دی چې دې صرف د فابریکه نه انسټال کوي بلکې دې خلک ټرین کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام 1,40,000 صحابه ټرین کړل، او بیا هغه صحابه نور خلک ټرین کړل تابعین، او بیا هغه نور ټرین کړل اتباع التابعین، او دا سلسله روانه ده. صحیح شو. موږ اوس لګیو ټرای کوو چې تاسو ټرین کړو، موږ خپل مشایخ ټرین کړو، ها اوس موږ لګیو تاسو ټرین کوو، تاسو به لګیای چې بیا نو ټرین کړئ. دا سلسله به روانه کړه پورې قیامت پورې ان شاء الله. خبره ذهن کې راغله. اوس یو بل ضمني مسله پیدا شوه چې نظام عدل و امن انسانانو ته څوک ورکول شي، نو داسې ډایرکټ بنځي سټپ بای سټپس. منطقي جواب دا دی چې د هر کمپلیکیټډ ماشینری د اپریټ کولو لپاره ښه نظام د هغې مینوفیکچرر ورکول شي. څوک ورکول شي؟ انوینټر، مینوفیکچرر چې چا جوړ کړي، چې چا د ټویوټا د چلولو لپاره ښه نظام څوک ورکول شي؟ ټویوټا کمپنۍ والا، د هانډا والا لپاره، هانډا کمپنۍ والا، د بی ام ډبلیو والا لپاره. دا څه کېدای شي بی ام ډبلیو جوړ کړي جرمني، او کتاب به د هغې لپاره جاپان والا جوړوي. داسې امکان شته؟ نه، بی ام ډبلیو چې چا جوړ کړي کتاب والا هم هغه جوړوي. کوم مشینري چې څوک جوړه کړي ها نو چلور طریقه والا هم هغه جوړوي. ها سافټویر چا ډیولپ کړ؟ بل ګیټ. چا بل نو طریقه چلولو ورن چا ایجاد کړ؟ بل ګیټ. د دې وجه خاطر رايټي ملاوي کی ټولې دنیا نه رايټي ملاوي. شیرشاه وایي کدا ما جوړ کړل نه څنګه شیرشاه اوس به موږ در سره لګوړو وام کدا سافټویر تا جوړ کړل موږ در سره لګوړو ور پیژنې کنه او موږ نو انسان د دې مینوفیکچرر څوک ته؟ الله. چا جوړ کړی دی؟ الله تعالی. اوس دغه انسان ته یو نظام پکار دی چې د نظام ورکوونکي کې څلور صفتونه پکار دي. څو صفتونه؟ څلور. نمبر 1 سیف الله خان زرداری کا صحیح ملاقات وی پیدا تھا. ها دا تبم یو ټیک پیدا کې بیا ها دا چې ډیر سمات شي او دا خو فوټوګرافیک میموري شي کنه نه خدا ټیپ دې د پاره خي چې هغه سره بیا سړي ریویژن کیږي که کیسټ سړی گاډي دوا چې په لار رواني
اوریدلو سره نه ریویژن کیږي. فوټوګرافینګ میموري راشي لکه مونږ ته به استادانو دا پنسل را واغستو یو تخته به د لرګي هغه اوس هم شته پاکستان کې افغانستان کې هم نه هغه پنسل باندې به راته لیکل الف ب ت س نو بیا مونږ تور سیای کې قلم اچو او هغه بم صحیح نه هغه هم تازه کو دغه په خپل قوم نشي کنه هغه پنسل والا خط باندې بم قلم چلو صحیح نو دا کیسټ چې بیا اورې کنه دا تا چې پنسل باندې کوم فوټوګرافیک میموري جوړ کړی دا تازه کېږي دا نو دا نظام ورکول کې سلور صفاتونه پکار دي. نمبر اول علم محیط چې دا علم احاطه کوونکې پار شی باندې چې د انسان څه ضرورت دي دلته او آخرت کې د انسان څه ضرورت دي په دې دنیا کې او آخرت کې نو دې باندې څوک پوهیږي صرف الله. علم محیط نمبر اول. نمبر دویم رحمت شامل چې دغه نظام ورکون کې د داسې رحمت مالکی چې رحمت 200 دشمن دواړو ته شامل وي. 200 دشمن دواړو نو خدای رحمت 200 دشمن دواړو ته شامل دی کنه. ها کافران ډوډۍ خوري نه خوري زمونږ یې غوړه خوري صحیح خبر دغونه ور سره دي کنه موټرو کې غلي کنه سای کته زیره څنګه راځي سایم کته زیره دي او چې کم ګند خېټه کې جمع شي وځي کنه وځي صحیح حالانکه خدای سره دوستي کو نشته صحیح او خدای ولا خوراک د مرانه تیری زمون شیخ غول ولا کول نه وباسي ځکه که خوراک ته دلته نه تیر نشي نو بیا عمرېږي اګه دا جن په لاندې ونه وته نو بیا عمرېږي. نو دغه رحمت ته خدای شامل د دوست او دشمن دواړو ته دغه رحمت ته شامل د دوست او دشمن دواړو ته. اسادی بابا ته کوي چې اے کریمه کې از خزانه غیب خیر خان تاسو نه تا ګورستان نه ویل اے کریمه کے اس خزانہ غیب گبر و ترسا وظیفہ خورداری دوستارا کو جا کنی مارو تو کے بعد دشمنا نظرداری چې دغه نظر خو تو دشمنانو باندې ساتي. سیف الله خان داولی کړه سادی بابا شعر چې کریمه کے اس خزانہ غیب تا ګلستان بوستان ویلی ده نه ایر کړی یم اوه دا خو ظلم کړی. اے کریمه کے از خزانہ غیب گبر و ترسا وظیفہ خورداری دوستارا کجا کنی محروم تو کے بعد دشمنا نظرداری دوستارا کجا کنی محروم تو کے بعد دشمنا نظرداری. نو رحمت شامل. نمبر 3 قدرت کامل ځکه چې کوم سورس قانون ورک او قدرت نشته چې هغه امپلیمنٹ کی نو د قانون څه فائدہ شته خو کتاب دې پروت به ځاګم نو قدرت کامل څه پکار دی قدرت کامل. قدرت کامل معنا دا چې هغه امپلیمنٹ کولم شي اګه څوک فالو نه کینو هغه سزا ورکول شي که څوک فالو نه کی هغه ولا سزا ورکول شي. او زموږ حکمرانو خو بیا په سزا ورکول قادر نه که قادر هغه تنه یو اپروچ شي چې دا قبیله بیا بغاوت کوي کله یې سړی سزا کوي نو دا قبیله بیا څه کوي بغاوت کوي. نو دریم نمبر څه شي قدرت کامل. او څلورم نمبر غیر جانبداری نان بایسڈ. نہ انسان کا څومره بزرگ شي صحیح کله پکې پیدا کیږي دا شی کنه اخر یو ځل په جذبه کې راشي اخر یو ځل یعنی ډیر دیندار سره وي او کله په جذبه کې راشي ورور سره په ناروا وځيږي ټول درېږي وسه تر زوی سره د کاکا زوی سره په ناروا ودرېږي یعنی ټوټلی نان بایس کېده نشي ټوټلی نان بایس کېده نشي. نو دغه نان بایس یوازې څوک دی الله تعالی. د دې وجه د انسانانو څومره نظامونه چې جوړیږي هغه کې د بایس کانسپټ خامخا وي ځکه هغه غواړي چې څوک نه ایثار کړي دغه لاسه چې قوت راشي چې قانون جوړای نه په ځین باندې څوک سوري چې دا بسنګ پکې گرفتارو دې به قانون ضد کې څنګه راځي. هغه د بلوچستان د غشتار سره صدا په کومه حکایت نشته یو کامل د بل کامل سره خبرې کولې ولیا رزق دا
خدای تعالی نظام دې ته ګورم د جنتونو د فائدې د پات هیڅوک نو کولای شي موافق شي د جنتونو جنت ته لاړ شي. هغه ورته د خدای تعالی رحمت دومره دی چې شاید د